هر هغه کسان چې د خپل نفس پیروي غوره کړي او د خپلو تاخواهشاتو تابع وګرځي، نو هغوی د الله له یاد نه غافله کیږي. چې د الله له یاد نه غافله شه، هم دنیا تباه شو او هم آخرت. الله رب العزت بل مثال ورکوي په سورة ملک کې 22 آیت کې: افمن یمشی مکبا علی وجهه اهدا امن یمشی سویا علی صراط مستقیم. الله وایي ښه فکر وکړئ، څوک چې پړ مخې روان وي هغه د زیاتې سمې لارې موندونکی دی، او که هغه چې جګه غاړه سم په یو هوار سرک باندې روان وي. تاسو وایي قدرمن اوریدونکو، یو څوک بیا پړ مخې په لاره باندې روان دی، دا ډېر ښه لار موندونکی دی، یا هغه انسان چې په جګه غاړه باندې په سمه لار او په سم سرک باندې روان وي. نو د ګناهګار انسان، د بې حیا انسان، د فاسد انسان مثال داسې دی چې هغه پړ مخې په لار روان وي. نو که چا د هغه ملګري غوره کړه، د هغه په مجلس کې ناسته او ولاړه وکړه، لکه څنګه چې هغه پړ مخې په لار روان دی، تباه دی، دا انسان به حق له لارې وباسي. او د نیکبخته انسان، د هغه انسان مثال چې هغه د الله د اوامرو او د الله د احکامو پابند دی، د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د سنتو پابند دی، د رسول الله صلی الله علیه وسلم ارشادات په خلاصو غوږونو مني او اوري، د هغه مثال داسې دی لکه چې په جګه غاړه باندې په سمه لار باندې روان وي، نو خامخا به د هدف ته رسیږي. نو که تاسو د داسې انسان مجلس غوره کړئ او د دیو په مجلسونو کې ګډون وکړئ، د دوی خبرې واورئ، د دوی ملګري غوره کړئ، لکه څنګه چې دوی حق ته رسیدلي دي، انشاء الله د دوی په ملګرتیا به الله ربالعزت تاسو هر حق ته ورسوي. نو درنو ځوانانو، خویندو او ورونو، راشئ د نیکانو په مجلسونو کې ګډون وکړئ، د الله ربالعزت د دین په مجلس کې ګډون وکړئ، په هغه مجلسونو کې ګډون وکړئ چې هلته د الله د دین خبره کیږي، د هغو کسانو ملګرتیا غوره کړئ چې هغوی تاسو ته د الله دین رسوي او د الله دین درته بیانوي. ځکه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: المرء مع من احب. د آخرت په ورځ به هر څوک هغه چا سره وي چې په دنیا کې ورسره محبت و. د بدانو مجلس، د فاسدو مجلس، د ګناه مجلسونه پریدی او په هغه مجلسونو کې ګډون مه کوئ، ځکه هغوی خو د الله په غضب او د الله په لعنت کې اخته دي او گرفتاره دي. نو که تاسې په هغو مجلسونو کې ګډون وکړئ، کوم عذاب چې د رب العالمین په هغوی باندې راځي، په هغه عذاب کې به تاسو مراګیر شئ، بیا الله ته څه ځواب وایي؟ نه راشئ الله دین ته، د الله احکامو ته غاړه کیږدئ. د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ویناوی واوری چې یو ځوان په اسلامي ټولنه کې او په اسلامي کورنۍ کې څه مسؤلیت او څه موقف لري، د هغه اخلاق، د هغه اعمال، د هغه لباس باید څنګه وي. همدارنګه یوه درنه خور په اسلامي ټولنه کې او په اسلامي کورنۍ کې څه موقف او څه مسؤلیتونه لري، باید څه وکړي، اعمال یې څنګه وي، اخلاق یې څنګه وي، جامه او کردار یې څنګه وي. والله زه تاسو ته اطمینان درکوم چې د الله په دین کې عزت دی، بل ځای عزت نشته، په فساد کې عزت نشته.